سلاکار وزیر او نگرهار والی محمد غلام منگل په دی ولایت کې د لوړو زده کړو خصوصي موسسو مسؤلینو سره د لیدنې پر مهال د دوی د تدریسي بهیر په ښه کیفیت ټینګار وکړل او همداراز له دوی څخه وغوښتل چې په وړیا ډول بې وزله ځوانان د لوړو زده کړو ترسره کولو په موخه جذب کړي. دغه ناسته چې د غوی په 23مه ولایت مقام کې ترسره شوه پکې جلال آباد ښاروال، دولت مقام دفتر رئیس، د عامې روغتیا رئیس، امنیت قوماندانۍ، ملي امنیت او مستوفیت ادارو استازو او په دې ولایت کې د لوړو زده کړو خصوصي موسسو او پوهنتونونو مسؤلینو ګډون کړی و. د خصوصي پوهنتونونو مسؤلینو د خبرو پر مهال د لوړو زده کړو خصوصي موسسو د امنیت د تامین، د یادو موسسو لپاره د ودانیو جوړولو په موخه د ځمکو د ورکړې، د لوړې مالیه د کمولو او د بیمې په نوم د دوی څخه د اخیستل شوو پیسو سرچینې معلومولو په برخه کې د همکارۍ غوښتنه وکړه. دوی همداراز غوښتنه وکړه تر څو د لوړو زده کړو په خصوصي موسسو کې د څانګو زیاتولو او موسسو ته د ارتقا ورکولو په برخه کې ستونزې له مرکزي ادارې سره حل کړي. سلاکار وزیر او نگرهار والی محمد غلام منگل د لوړو زده کړو خصوصي موسسو او پوهنتونونو د ترسره شوو خدمتونو څخه ستاینه وکړه او ټینګار یې وکړ چې د تدریس پر مهال په ټولو موسسو کې کیفیت ته ځانګړې پاملرنه وشي. هغه د یادو موسسو له مسؤلینو څخه وغوښتل چې په دې ولایت کې بې وزله ځوانانو ته په وړیا ډول د لوړو زده کړو زمینه برابره کړي. ننګرهار والی جلال آباد ښاروال ته لارښوونه وکړه چې د لوړو زده کړو خصوصي موسسو د ودانیو جوړولو په موخه په راتلونکو ټولو نوو ښارګوټو کې یوې یوې موسسې ته د پوهنتون جوړولو په موخه ځای ورکړي. ښاغلي منگل امنیتي منصوبونو ته سپارښتنه وکړه تر څو د لوړو زده کړو خصوصي موسسو امنیتي ستونزې د قانون په چوکاټ کې حل او په دې برخه کې ولایت مقام سره ورستی معلومات شریک کړي. د دې ناسې پر مهال د عامې روغتیا رئیس ډاکټر نجیب الله کاموال د لوړو زده کړو خصوصي موسسو له مسؤلینو څخه وغوښتل تر څو د طب پوهنځي زده کړیالانو د ښې روزنې په موخه په خپلو مجهز روغتونونو کې وړیا خدمتونه ترسره کړي. د جلال آباد ښاروال حمیدالله افغان، د امنیت قوماندانۍ، ملي امنیت او مستوفیت استازو د خپلو خبرو پر مهال ژمنه وکړه چې په خپلو برخو کې به د یادو موسسو مسؤلینو ستونزو ته د حل لازمي لارې چارې ومومي.